تازه او عاجل خبر پر نگرهار ولایت کې پر طالبانو سختی چاودنی او ډزې شوې دي. طالبانو ته څومره تلفات او وختي دي تازه جزئیات څه دي حال یې را سره په ویډیو کې وګوري او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو غړي په جلال آباد ښار کې د دوو چاودنو هدف ګرځېدلی دي. تر دغو چاودنو وروسته د طالبانو او بریدګرو ترمنځ جګړه پیل شوې. بریدګر توانېدلی تر جګړې وروسته له سیمې څخه وتښتېږي. د ننګرهار امنی قمندان مولوي شیخ نیدا محمد د یک شنبې په ورځ وویل چې په دغه ولایت کې دوه چاودنې شوې دي. د هغه په خبره لومړۍ چاودنه د جلال آباد ښار په څلورمه ناحیه کې د طالبانو پر موټر شوې چې له امله یې د طالبانو دوه غړي سخت ټپیان شوي دي. دوهمه چاودنه تر لومړنۍ چاودنې څو شېبې وروسته شوې چې تلفات نه لري. امنی قمندان وایي چې تر چاودنو وروسته د طالبانو او حمله کوونکو ترمنځ وسله واله نښته شوې ده. عیني شاهدانو د المان خبري اژانس ته ویلي دي چې تر چاودنو وروسته طالبانو او حمله کوونکو پر یو بل ډزې پیل کړې. یو عیني شاهد د پیښې په هکله وویل په طالبانو باندې دوه چاودنې وشوې او د هیشانو ډزې پرې پیل کړې چې بیا په آخر کې وتښتېدل. د سیمې یو بل اوسېدونکي وویل تیزه جګړه پیل شوه. حمله کوونکو دوه یا درې لاسي بمونه وغورځول. تر دغو چاودنو او نښتې وروسته د هغو مسؤلیت کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی، خو تر دې مخکې د طالبانو په وړاندې دا ډول حملو او چاودنو مسؤلیت په افغانستان کې د داعش د خراسان ډلې په غاړه اخیستی دی. وروسته له هغې چې طالبان د اګست میاشتې په نیمایي کې واک ته ورسېدل، داعش ډلې پر طالبانو خپلې حملې ډېرې کړې دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.